زیږاولی سالون د ونه خوړې ننګیالي دې زیږاولی شهید عارف افغان سردار علي دې زیږاولی هر وخت یې د هر ظالم د ظلم لیار نیولی دو هر وخت یې د هر ظالم د ظلم لیار نیولی دو څومره شملاورو شاه زلمي دې زیږاولی او ای د علي مورې ته د ټول پښتون ولس مور یې ای د علي مورې ته د ټول پښتون ولس مور یې څه نر نر زامن نر نر لماسي دې زیږاولی په ټوله نوال د ونه غیرتي غویر ولس ته په پښتانه مینه سالون پیش کوه وخت کم دی د یو نظم درته یایو هغه ملګري په منځ کې مې خبرې وکړې د هغه سره خو تاسو چې زه په لوز دا درته که تاسو ټول سره ویایئ چې ای حاجي میرزالي خانه ته راپاڅې وکنه ای حاجي میرزالي خانه ته راپاڅې وکنه نور یو ستړي په ژړاو په دعاو په خیراو ستا په ګل وزیرستان کې زمونږ په خپل وزیرستان کې تور زاغان ګرځي را ګرځي شیطانان ګرځي را ګرځي کړل یې وران کلي کورونه مدرسې او جوماتونه زموږ یې پیغلې کړې سرتورې څوک شوې کونډې څوک شوې بورې مخویي پر غبرګ لاسونو په ژړا شولې رنځورې او بچیان مو یتیمان شول د پردي درملنګان شول په چا وورېدل بمونه له چا ډک دي زندانونه عجیبه ده زمریان د ګیدړانو غلامان شول توبه خدایه شاهینان د ټپوسانو غلامان شول خپل سره سپین پښتانه د تورلنګیانو غلامان شول خپل سره سپین پښتانه د تورلنګیانو غلامان شول بابا ستا غازیان بچي د غلامانو غلامان شول چې مونږ ځو ته لشه اخلي چې راځو ته لشه اخلي عجیبه ده که بیمار وو او کمرو ته لشه اخلي د دستار او د شملې او د برکو ته لشه اخلي خلاصوي ملایمانه ته راپاڅې وکنه ای حاجي میرزالي خانه ته راپاڅې وکنه راشه نور ډېر په بد حال یو لپړیو یرغمال یو تور مغزیو کسبانو په چړو حلال حلال یو پردي را په نیمو شپو شي دروازې کړې راته ماتې اخ د خپلې مور په غیږ کې لاس او پښې کړې راته ماتې بیا مرۍ ته پړي راچوي ما کش کړې تر زندانه اخ د خویندو ورونو زړونه مې پړک وچوي له خفګانه زه په خپله خړه خاوره شرپسند شوم تر هګر شوم هم غدار شوم هم ایجنټ شوم متاثر او مهاجر شوم په گفتار مې پابندي ده په اظهار مې پابندي ده زه بلبل یم سخت زخمي خو په چهار مې پابندي ده د عزت سودا مې وشوه د غیرت سودا مې وشوه په کلدارو په ډالرو د ننګ پت سودا مې وشوه در په در خاورې په سر یو ټول جهان را پورې خاندي مونږ په سرو سترګو ژړېږو تورلنګیان را پورې خاندي سخت شرمېږو له جهانه ته راپاڅې وکنه ای حاجي میرزالي خانه ته راځه بلغازي مولا پیونده در سره هم کا پخواني ملګري توره او نیزه در سره هم کا نور مو ختم صبر زغم دی زلالت په هر قدم دی په دې خاوره یې خیر نشته که څوک کوږ دی او قسم دی زمونږ سترې پې فقیره راته یاد د ستا متل دی چې تا ویل چې خر هغه دی خو بس تش لاد یې بدل دی او رښتیا دوی خو نه خدای پېژني نه د خدای قرآن هېڅ یې زړو کې رحم نشته دی بې رحمه ظالمان د پردو جنګونه راوړي په پیسو جنګونه راوړي په لاور یې کړي راتېر په پښتنو جنګونه راوړي راشه راشه دا مختوری خلک د جنگ په معنا پوی کا دا بېمانه د رڼې تورې د شرنګ په معنا پوی کا خپل مسیح هم د دستار شملې او لنګ په معنا پوی کا چې دوی بیا غلامان نشي چې د چا غلامان نشي چې نن پوی په خپلواکي شي چې سبا غلامان نشي کړه یې پوی په ننګ میړانه ته راپاڅې وکنه ای حاجي میرزالي خانه او رښتیا دلته دی اوس هم لا رښتونې څو لمسي شته هوبهو د ستا په شانې ننګیالي او میړني شته سرلښکر یې منظور جان دی ورسره محسن علي شته
سرلشکر منظور جان دی ورسره محسن علي شته عبدالله ننګیال په شان څو د بیټ نیکل مسیح شته د دوی څنګ کې نور بې شمېره ملالۍ پیغلې زلمي شته خو کیسه په کیسو نه شي ښکاري تا ته ضرورت دی شاید بیا د پیوندا غوندې ملا ته ضرورت دی تور دشمن مو نه سمیږي په زرو په انسانیت یو شکلک گزار بغواړي نه مني په شرافت نور نارو ته حاجت نشته سوال زارو ته حاجت نشته د مټ زور به ورته ښایو سپین او تور به ورته ښایو ګیلمن وزیر نور تنګ یم په ژوندون د غلامۍ یا به مرم یا به بیرغ پورته کوم د ازادۍ یا به مرم یا به بیرغ پورته کوم د ازادۍ